Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear viewers, نن کلاس مونږ په دا باندې ارنج کړی دی، په دا باندې مونږ خبرې کوو چې میټریس ټایپس کم ټایپس دي. د میټریس په ډیفینیشنز په کنسپټ باندې مونږ لږه خبره کړې وه، تېرو کلاسونو کې موجوده وه. او اوس مخکې که مونږ درو خپل کورس کې نو ټایپس اف میټریس به دا لږ ډسکس کوو چې دا څه شی دی. ها، ټایپ اف میټریس ډېر قسمه دي. په هغې کې یو چې کوم دی دا د مونږ سره دی چې هغه ته مونږ رو میټریس یو. رو میټریس د نومې نه پته لګېږي هغه میټریس چې په هغه کې یک یوه رو وي مونږ سره. A matrix with one and only one row is called row matrix. मतलब دا چې په دغه کې به یک یوه رو وي. که اگزامپل یو کړو، فار اگزامپل یو میټریس اخلم، بس کنسټرکټ کوه ځان ته هر داسې میټریس چې په هغه کې صرف اور صرف یوه رو وي. که زه بل واخلم ډن شولو، دا ټول د دغه اگزامپل دي. ټول هغه میټریس چې په هغه کې یوه رو وي صرف اور صرف دغه شونتې دغه ته وایي میټریس ته مونږ رو میټریس یو. بل مخکې که مونږ وکړو دا نفس ردرومي کلم میټریس، او کلم میټریس چې کوم دی دا کلم میټریس به هم ګوره دا شونتې کېږي لکه څنګه د نومه چې په هغه کې به یو کلم وي. ټیک شو؟ having one column and it یو کلم به وي پکې. لکه فار ایگزامپل A का یو میټریس دی 2 5 6 का B یو میټریس دی 3 وغیرہ یو کلم دی پکې. C یو میټریس دی 2 5 وغیرہ. داسې میټریس چې صرف اور صرف یو کلم پکې وي، د یو کلم نه علاوه چې کوم دی نور څه دغه پکې نه وي، روګونې چې څوم وي پکې، خو کلم چې یو وي پکې دا شونتې کې میټریس ته بیا مونږ کلم میټریس یو. ټیک شوله؟ ها، دلته کې به وکړو په دا پسې بیا مونږ سره بل چې کوم دی ردرومي سکویر میټریس. سکویر میټریس اوس لږ غونتی کې دا نه چینج دی. سکویر میټریس په مونږ داسې دغه کوو چې a matrix with equal or same number of rows and columns. ټول هغه میټریس چې په هغه کې د رو د کلم تعداد یو برابر وي، مطلب دا څومره رو دي هغه کلم، څومره کلم هغه رو، بس دا شونتې کې میټریس ته به مونږ سکویر میټریس یو. که اگزامپل مونږ وکړو A یو میټریس دی 2 cross 2 میټریس، نو دغه کې به چې وي 2 5 6 7. نو دغه کې وکړه چې څو کلمز دي هغه رو دي، مطلب یو کلم دوه کلم. ٹھیک شو؟ یو رو دوا رو 2 رو 2 columns same number of row and column. دغه ته چې کوم دی سکویر میټریس ویلی شي. دا شونتې کې A 3 cross 3 کېدای شي A n and to n، مطلب دا چې څو رو هغه کلم. صحیح ده که نه؟ یا داسې کته لیکي که نه چې n m and to n، مطلب په جنرل فارم کې خو بیا به چې وي چې m به د n برابر وي.
دا شانته کې چې څوره روګونې د مونږ سره په یو میټرس کې وي هغه راکله مونږ وي پکې دغه ته بیا مونږ سکویر میټرس لکه زه دا A3 کرس 3 وکسم دا یو میټرس دی A3 cross 3 چې درې پکې رو دي درې کلم دي the same number of row and column دغه په واجه دغه ته مونږ سکویر میټرس وي ها دلته کې رسو اوس په دغه څه بل ټایپس لا او هغه بل ټایپس د څه شي دی کوشش کوو چې ډېر ټایپس په دغه کې وي بیا په مخ کې سپیسیفیکیشن وکړو دا بل ټایپس د مونږ سره دی rectangle rectangular matrix कम matrix وي rectangular matrix هغه matrix چې هغه کې د رو د کلم تعداد برابر نه ګوره د سکویر اپوزیټ دی چې یو میټرس ته د مونږ سره چې په هغه کې د رو د کلم تعداد برابر نه وي هغې ته به rectangular matrix وي لکه اول دې مونږ ډیفاین کړو with different number of rows and columns دا سه میټرس چې پکې درو د کلم تعداد برابر نشولو هغې ته به مونږ سکویر میټرس سوري ریکټینګولر میټرس وي لکه اگزامپل یو ګوره یو میټرس دی د مونږ سره 2 cross 3 دی 4 5 6 دی 2 1 0 دی دا کې دوه روګونې دي درې کلمز دي نو سیم نمبر نشولو شیپ ته کاوه چې ګوره شیپ چې کوم دی هغه ریکټینګولر جوړیږي بلکې ځوان چې بی میټرس دی 3 cross 2 دی نو دغه ته اوس دا چې کوم د یو میټرس دی د مونږ سره داسې چې په کې رو کلم تعداد سیم نه دی دلته کې سټارټ کې ز آرډر ولیکم چې هغې نه دا پته لګېږي چې دغه رو د کلم تعداد برابر نه دی دغې په وجه دغې ته مونږ ریکټینګولر میټرس وي ټیک شوله ها بیا د دا نه که مونږ لږ مخکې لوړ شو هغه چې مونږ سره چې یو زیرو میټرس مونږ ورته جنرل کې او میټرس یو ټیک شوله डी نمبر کې رسی एफ के सॉरी دا و डी مونږ سره هغه ته او میټرس مونږ یو صحیح ده 0 और नल मैट्रिक्स और नल मैट्रिक्स मतलब به دلته دا نه وي چې مطلب شوي کې وي نه بیخي سیلز کانسپټ چې کوم ویل په کې مونږ دا خبره کوو چې نل سیټ وي نو په کې به نثینګ وي نه دغه کې بن سی وي خو چې کوم انټریز دی هغه به ټوټل 0 وي مطلب O equal to 2 cross 2 دا شته کې دی میټرس نو دا کې به ان سی د نه ټول 0 کا O 3 cross 3 دی دا کې به د نه ټول ان سی چې کوم دی هغه 0 چې څوره مرچ دا شته میټرس تا 0 میټرس یا نل میټرس ویل شي یا کته ته وایي کنه چې edit your identity and matrix په میټرس کې وتا ایډیټ یو آیډنټیټي ویل شي مطلب یو داس میټرس ته کم میټرس دیم جمع کړلو څه چینج ونر ولیا یا که سبټریکټ د کوم نو سیم ریزلټ دې تاسو پته کی ها بل کپ د څه مونږ وکسو هغه لګونته کې ښه امپورټنت او اهم دی هغه ته مونږ ډایګنل میټرس یو چې ډایګنل میټرس کم میټرس دی لګونته کې important thing diagonal matrix هغه matrix دی چې ټول entries چې څومره منسي په دغه کې دی هغه به 0 وي سوای د principal diagonal نه یا د main diagonal element چې کوم وي دغه نه علاوه ټول انسي 0 وي
मतलब دا a matrix with all entries zeros except principal diagonal are termed as diagonal matrix. मतलब सर زه یو میټریس راخلم A میټریس دی 2 cross 2 کې په دغه کې دا ان سي چې کومې دي دا شانتي د ترچینګ سو ته دغه ته پرنسپل ډایګنالزم ویل شي مین ډایګنالزم ته ویل شي سیو ډایګنال انټریزم ته صدا ویل شي دا شانتي د ترچ دغه د انټریز ته دغه ته چې کم دی مین ډایګنال ویل شي دا به نوي زیرو باقی چې څوره انسیم روچي په دغه کې دا به زیرو وي ادا نه لوان سی به زیرو وي دا یو سکوير میټریس موږ سره جوړوي یو داسې سکوير میټریس چې په هغه کې ډیفینیشنز کې مو هم نه لیکل یو دا میټریس ډایګنال میټریس کې سکوير میټریس هم لازمي وي داسې سکوير میټریس چې په هغه کې د موږ سره د مین ډایګنال یا پرنسپل ډایګنالز نه علاوه ټوټل ان سی 0 درومي او مین ډایګنالز نوي زیرو دا شانته میټریس ته به ډایګنال میټریس وي چې کوم 3 کراس 3 کې دا وکړو نه دا شانته کې وي Take as a one, for example, 1, 0, 0, yeah, the 0, 2, 5, sorry, 0, yeah, 0, 0, again 1. Tool in C 0 D. So why the main principle in Sonel check me the done the 0. That is diagonals matrix velashi. Who's the diagonals matrix the delta kiwi? Yeah, but your special type well the demonsa. Special types of diagonal matrix aga mungsa. دا دی چې د کوم مین ډایګنلز ان سی وي دا زیرو هم نه دي نان زیرو ساسا دا ایکول هم وي نو دغه طبیعه یو بل نوم اخلي هغه د موږ سکیلر میټریس سکیلر میټریس یا داسې میټریس چې دا انټریز زیرو نه دي او د زیرو کې دو ساسا بل خبره پکې اډیشنلی دا او چې دا ایکول هم دي ا ډایګنل میټریس دا ست ډیفاین کوي شي of which the principal diagonals are the same or equal هم ویلی شي لکه زه وایم چې فار ایگزامپل یو میټریس ته مونږ سره 2 cross 2 او هغه مونږ سره ان سی دی پکې 5 0 and 0 دا به لازمن بیا 5 چې ته یې چې سکیلر دی سکیلر د پورا بیا دا مین ډایګنل ان سی دا ایکول هم وي ښه د نان زیرو کې دوه اساسه لکه کزبل میټریس ایگزامپل واخلم 3 cross 3 کې 1 0 0 0 1 0 and 0 0 1 دا سه میټریس جوړ شول چې هغه مونږ سره سکیلر دی اوس یو اهم خبره ده چې سکیلر میټریس چې کوم دی د مونږ سره دا به ټول سوري ټول سکیلر میټریس دا ډایګنل دی یو ټیپ دی ټول سکیلر میټریس هغه ډایګنل دی خو ټول ډایګنل میټریس دا سکیلر نه دی every scalar is a diagonals but not necessarily every diagonal is scalar شو دا پر یو د مون کلاس نن نیکسٹ کلاس کې به خیر وي ترانسپوز باندې خبره کوو د میټریس او د ترانسپوز ساسا اټیچ یو څو خبرې نورې دی بیا چې یو دوه ټایپس کې خاص کر یو دوه قسمه نور د مونږ سره آیډنټیټیز دي د میټریس په باندې ان شاء الله په ډیټیل خبره کوو حساب پریکټیکل کوېسچن هم کوو نیکسٹ کلاس کې تر هغه پورې
روکه اجازت د الله په امان.